السلام علیکم دوستانو نن د توایم په دې ویډیو کې چې افغانستان با نړیوال جام کې لچا لچا سره لوبي کوي نو تاسو تازه دغه خبر در کوم چې داسې یو گروپ کې افغانستان چول شو دی چې ډیر خطرناک گروپ دی خو ان شاء الله الله سره د هیڅ کمی نشته تاسو دغه سکواډ کې کتلی شي افغانستان لوبي په 2022 نړیوال جام کې نو اول دو لوبی چی دی اغا پریکٹیسی لوبی دی چی کما اول دا بنگلدیش سره دا و دویم دا پاکستان سره دا دا بنگلدیش سره پا ومک ویشتم بخنوارم اول لسم اکتوبر او دا پاکستان سره نو نسم اکتوبر دا خو پریکٹیسی لوبی دی حسمانی نلری او بیا ورلڈ کپ کې اول لوبه د افغانستان چې دا هغه د 28 اکتوبر د انګلند سره دا دویم لوبه یې 28 اکتوبر نیوزیلند سره دا او دریم لوبه یې چې دا هغه بیا نه معلومه دا چې د کوالیفایر میچونه چې کوم دی هغه نه کوم ټیم مخکې راځي 28 اکتوبر یا د ویسټ انډیز او یا د سری لنکا سره کېدای شي همدغسې B2 چې دی او B1 چې دی او نه A1 چې دی که نه ملګرو په دې کې بم کوالیفایر ټیم مخکې راځي هغې سره به افغانستان لوبه کوي هغه په 1 نومبر باندې او همدغسې افغانستان به خپله 5مه لوبه د آسټرلیا سره په 4 نومبر کوي نو دا نن زمونږ د نننۍ ورځې ویډیو الله دې وکړي چې تاسو خوښه شوي د الله په امان